بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ما غوښتل چې د افغانستان چې کوم روان صورتحال دی یو طرف ته د طالبانو د امریکې ترمنځ خبره کیږي، بل خوا چې کوم دی د افغان ترمنځ د دې را روانې هفتې په 9 او 5 تاریخ باندې به خبرې اترې کیږي. خو بنیادی سوال پکې دا دی چې په افغانستان کې کم تشدد دی په هغې کې تر اوسه پورې هېڅ کمې نه دی راغلی. په دې هفته کې تاسو وکتل چې کندهار کې یو ډېره خونړۍ پیښه وشوله، بیا په کابل کې ډېره خونړۍ پیښه وشوه چې په هغې کې د 15 کالو د 7 کالو 8 کالو ماشومان چې کوم دي هغه هم مونږ ولیدل چې په څه طریقې سره د هغوی سره دهشتګردانه په هغوی باندې حمله وشوله چې د دې څومره مذمت کیدی شي هغه کم دی. سوال دا دی چې خبرې خو ټول لګیا دي چې امریکا د طالبانو سره او طالبان د افغانانو سره خو منځ کې چې کوم ګیر دی هغه عام افغان وګړی دی، هغه ته لا د دې خبرو هغه فایده نه ده رسېدلې او دا ډېره لویه بدقسمتي ده. خو د دې نه یو بل غټ سوال چې کوم دی هغه دا دی چې یاره په 9 او په 8 تاریخ چې د افغانانو ترمنځ کومه خبره کیږي نو هغې دپاره شرط دا دی چې دا ټول افغانان به چې کوم دی په ذاتي حیثیت کې یعنې ځانګړی حیثیت کې به راځي. دوی بنه د یو پارټۍ نمایندګي کوي، دوی بنه د یو ګوند نمایندګي کوي، دوی بنه د حکومت نمایندګي کوي، دوی بنه چې کوم دی د یو ایتنیک ګروپ نمایندګي کوي. اوس خبره زه په دې نه پوهېږم چې افغانستان چې کوم دی هغه په سوونو کاله تاریخ لري، سیاست لري، مذهبي ګوندونه لري، اتنیکي ګوندونه لري، سیول سوسایټي لري، یو حکومت لري. طالب چې کوم دی هغه هم یو ګروپ دی، هغه هم مثال د یو پارټۍ ده، د یو سیاسي یا د یو میلیټنټ ګروپ حیثیت لري. اوس دا شرط چې هر چا ایښی دی یا خدا دی چې ګوره چې ته په آزاد حیثیت کې یو میټینګ لځې نو ستا حیثیت یو وي، ته ډېر کمزور ته یو سړی یو وګړی او ستا دغه حیثیت دی. کله چې ته د یو ګوند په نمایندګۍ باندې ځې نو ستا شاته چې کوم دی بیا هغه ګوند ولاړي. دغه شانتې د یو سړی دی هغه د حکومت اهلکار دی، اوس هغه چې د حکومت نمایندګي کوي نو هغه د شاته د هغه حکومت دی. دغه شان که طالب راځي د ځانګړی حیثیت په ځای باندې هغه د طالب د نماینده په حیث باندې راځي نو د هغه یو پوزیشن دی، د هغه یو حیثیت دی. داسې قسمه غونډه او هغه غیر سیاسي کول، سیول سوسایټۍ نمایندګي به پکې نه، د سیاسي ګوندونو نمایندګي به پکې نه، د مذهبي ګوندونو نمایندګي به پکې نه، د اتنیکي ګروپونو نمایندګي به پکې نه، د حکومت نمایندګي به پکې نه. نو لکه ټول د دې خو مطلب دا دی چیرې مونږ هر څوک چې دا کار کوي که د افغانان کوي یا که نړیواله ورورولي کوي، د دې مقصد هم دا دی چې معاشره ډي پالیټیسایز کا، معاشره انډیویجولیزم ته، شخصي یا افرادي دغه ته ځي. اوس چې دا خلک کینی په شخصي خبره خو ته ګپ شپ لګوي شي، ته خبرې کوي شي، خو ته د څه شي ذمواري نشي اخیستلی. نو زه دا ګڼم چې که یو طرف ته طالب د امریکې سره د ګوند په حیث باندې خبرې کوي او امریکا د یو حکومت په حیث باندې خبرې کوي نو دا حق د افغانانو نه ولې اخیستلی کیږي؟ ولې یو افغان وګړی چې ځي هغه د حکومت کس دی نو هغه د حکومت نمایندګي ولې به نه کوي؟ ولې یو افغان وګړی د یو سیاسي ګوند سره تعلق لري هغه به ولې د هغه سیاسي ګوند نمایندګي نه کوي؟ هغه د یو مذهبي ګوند نمایندګي به ولې نه کوي؟ هغه د سیول سوسایټۍ نمایندګي به ولې نه کوي؟ نو زه دا ګڼم چې دا کوم سچویشن سره یا په کوم حال کې چې دا خبرې روانې دي د دې مطلب دا دی چې دا پروسس چې کوم دی دا یا مونږ اوږدو، دا مونږ ځنډو، یا چې کوم دی انټرسټ نه اخلو یا زمونږ هغه دلچسپیو سره نشته، هغه چې کوم دی چېرې مونږ نه غواړو چېرې د افغانستان کې د زر امن نشي. حالانکې په کار خو دا وه چې څومره سیاسي ګوندونه دي په کار دی 10 دی 20 دي چې دا یو سیاسي ګوند نماینده وي، د طالب هم د ګوند نماینده وي، سیول سوسایټي که هغه د نارینهو دي، که هغه د زنانو دي، که هغه د سټوډنټانو دي، که هغه د مارکیټ د خلکو دي، د تجارانو دي، د صنعتکارو دي، که د هر چا دي، هغوی د وکیلانو دي، د هغوی نمایندګي، د پارلمان نمایندګي، د مذهبي ګوندونو نمایندګي، د جهادي ګوندونو نمایندګي. نو دا خلک به مضبوطو، دوی چې به خبره کوله نو د دوی شاته به یو بیکګراوند و، د دوی به یو فلسفه باندې مخکې تلل. اوس هر چا چې هم دا آیډیا ورکړې ده نو ما په خیال د دې مطلب دا دی چې یاره هغوی د افغانستان په امن کې زر راوستو کې دلچسپي نه اخلي بلکې خبرو ته بوتله وي، کیسه کیسو ته ولې دا به هر سړی خپله خبره کوي، د ګوند خبره به نه کوي، د ریاست خبره به نه کوي. نو ځکه ما وی چېرې دا ماته یو بل سازش خو ته نشو ویلی خو یو ټیک کار راته نه ښکاري په کومه طریقې سره چې دا پروسس روان دی.